بسم الله الرحمن الرحيم ډازونيم مالګي اندارنګي ګرينارد ريجنټونا او ايزوسيانايدز په ارماتیک مرکبات کې نو ډازونيم مالګي کې مشهور مثال ډازونيم دې کې نایتروجن دی صحیح ده نایتروجن دی دمانی مثبت چارج دی دمانی منفی دی بخی او بیا موږ سره کلورین دی کلورین مای منفی دی دی ته موږ یو ډازونیم او دا موږ داسې هم لیکو ځینې وختونو کې ان ټو شکل کې لیکو انٹو مثبت کلورائیڈ منفی صحیح ده ډازونیم دا بنزین ډازونیم کلورائیڈ دی بنزین او دا په رنګ کې مواد ملوینه کې دا ډېر مهم مرکب دی لکه ډازونیم کلورائیډ اوس که مثلا موږ دا داسې واخلو چې دا بنزین شو او کلورایډ په ځای موږ بای سلفیټ آیون واخلو نو بیا بنزین ډازونیم هایدروجن سلفیټ شو بنزین ډازونیم ډازونیم ورته ځکه چې دوه نایټروجن دی او نایټروجن باندې مثبت چارج راغلی هایډروجن سلفیټ شو ګرینارډ معرفونه که موږ واخلو ارماتیک ګرینارډ معرفونه دا بنزین دی او دې سره زه مګنیزیم واچوم او ایکس واچوم نو دا تاسو ګرینارډ معرف شو مثال په توګه زه برومین وځه کوم ګرینارډ معرف کې دا برومین ډېر او ایوډین ډېر مهم دی صحیح ده نو فینایل مګنیزیم برومایډ شو فینایل مګنیزیم برومایډ او که چېرته داسې راشي لکه نو بنزین نه دی بلکې سم ټلوین دی دا ټلوین شو او دلته ما مګنیزیم آیوډایډ ما سره دی ګرینارډ معرف دی که نه نو دې ته به پاراټولایل مګنیزیم آیوډایډ وایي پاراټولایل انټلوین موږ هایډروجن لري کړی او به ځای راغلی چې مګنیزیم آیوډایډ نو پاراټولایل مګنیزیم آیوډایډ شو ايزوسيانايد کې دا بنزین دی ايزوسيانايد نه هلته نایتروجن شو دته بنزین کاربل ایماین وایي بنزین امین وی بنزین کاربل امین همدارنګه مثلا که ټولین سره دا ګروپ وصلی دا موږ سره دا خو ټلوین شو نو دلته ما سره
ايزوسيانايد ګروپ وصل دی ان سي دا ار ټوټل وین کاربلامین شو ار ټوټل وین کاربلامین